ده پسر صابونو هم کنه ما دخل کوي کوي په والو دی ملکو نو دا به دمنه ز ورت مولګ ولا کمه غنی وو او دې چې کم دې بیٹھا ته پښې ورا پښې وی دی دا به کړه دې په غانه کنه سي دې به غانه کنه سي دا دادا پسر خي جوولې دا څه خي جوولې دې دادا نه دې دا دې په دې ته پر دې دا سر وو په حساب سره دا معنی دا دادا پسر خي جوولې دې او دا به کړه کوم سره ما غانه زته نه تل تک بګول ته دې لیک مقصد سي دی چې دې وخت دې غانه کنه سي دې دې په ګوړه ما اين نه حالت کې چکې کې چکې دا کرال تاسو نه شوړ دې وبس ورجو بس نه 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 چکې دا کړو بس پګانو ګل دې سره چکې دا خاطر چې کار دې جون به په اوټو ختم شي دا بس ګپی راځه کتی دا راځه سجادو دې کړه دې ولدرا دا وړې دې سجلې وای کړم تور کمیش دې کړې دې وا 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 دا ځان خو لیک شاید مالین جوړ کړې دې دا سرته پتی په خدای چې خړو دا سرته نه خړو په دې ټول صاحب دې دا وګوره خو ټول کې ته دې ستو خړو وا زه به دې واسه ته ګدارې دا پرې خمس کو چا غني وډې ګنو بیا ته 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 په پټ نه شم موږ کښه ته بیا په غاڼې کې نه نه دلته د دکلي مار ضرورت ته بقایا مکمل ټم دې دا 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 کوم کار غلې وله وله پګانه که څه چلې تاسو کارو کبا سیمه کوا ما څه به نه خرابې کې قسم په خوده چې بوت بوت ټوکې اړي د تاوا را پاس را په دا پاندو نه کړم دا کاری کې کین را پاس را نه دادا ته سو پیری ویلی دا غوا خرڅه کا دا غوا خرڅه کا نو نه خرڅه دا علامه ته دانه ویا بل اس نکاح کرا نه دا غوپه ول ور کولی دو ول ور نکړه ډره مړه او نه ته څه وایې ته نه ته څه ساري ته دې دغه ته ولاړې ول ور او ساري او په ځوان کې څه ما ته دې دا ما نه غوي دې ځان شو کړې دې ول ته نه څنګه شو دا کنه دې ملا سره وې سما ول نو شه ته څه وایې څنګه مو ور کو دونی تا د د دې څه کار دی دا ما خبره واره دله بوالي دوکړی او سره به عرباب والي د دې د دم د دم د مکمل یو مولا خیره منګی معلوم کنه ما که شرور دی علي کنه دا کنه شا د الک مونږ په سمینتون را وسته دي کار لا د خدای تعالی اقرب ته ولې نه پوي اکبر سره کټه شو زماره وختو نو سوځي ما ته نه ریګ دي دا کټه نه چاته دا کټه نه خبره وای نه پوي دې بي خو ما سره تاسو کوله دا خو یار له دا دا تاسو څه کوي تاسو ما کله را لګلې نور پټو ولا ټول کني یو لري دا ته خدای مدد دا څه ټیم دی دا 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 اوس څنګه وندو دا بس کاټه دره ختمو دا پاتې ویل قانون لږ زر کوه شابه خان ته غاړې نه شي ویل او شابه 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 او او شابه او شابه وکي او تاسو خو خدای کوي په دې پاندونو کې شابه وکي ها دا دا چې ګپی دا ورې کا دا ګډه نه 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 کوم څه شي ولې ولې دا چې کوما دا دا څه دی دا دا تاسو چرته وړي دا به چې خطا کې چته ور ور ته ولې شي دا څه دی دا دې غنوتا دا څه دي ته خوده دې بي خو باسه ته ټول غني په پاندونو کې یاوړه دا دا پکې نه نه دګ هو نه شابه څه دې کې دا نور دا کار نه دا نه شابه غاړې مې راوستو دا ته مال لاوالې دا داشته داشته مال ور ور شوا دا به زه داشته مال لاوالې به به غوړې کوم شابه ما پسته تاسو دا کار نه دا پکې دې گاونډیان ور چولې مو سره دوکاو کړو دا یو څه نه څه ما غواړم دا
مالا ما کی دون حضور کا وینو کار بو کننو بس زور تے رو بس مو تو بارود گود رو انا کا تاسو دے تاسو دے زور تے گاڑی بس دا ہوتا پساو بشی تو مہڑا تے خود ایمو بی خوبا سڑ مورال سڑے کو سڑیا دادا پکنے والا پاسوا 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 جا سر اخلاص کا دو گیڑو پانچ گیڑو پچاس ہزار گاڑی نہ رہا تھا بولے ماں سنیما تا روان دی اختار دی اس کا پس صابن ہوا تم تا سر تے خرو مت وینا زور کا واپس ال کر دو جا تب برباد ختم گاڑے تکی جی بس الگ کدل تے ہوا راجے ٹھیک کی جا تے ہوا خبر جگماران نشته دی یو کس جوګ دکې نو یو پیل تر غنی یو سه شابه بالکل دل قوم تابعدار زر را دی غنی تابعدار تابعدار دبل دی اړیو لګې درا تا دا وګوره زما غنی پری خې دي او د میر ختم ما غنی کړی دي صبر کدی نه بز سم شوله غواړو مثلا اوچا اوچا نا کاری تو ګره په مخ او درې کې دا ضرور ته کو برابر خبر
ګوره تاو درګه خو اوس یار چې کوو زمنګ دا ګوره ټول را لې اوس یې په پاسکل باندې خپې خي یې دا کا چې پاسکل خپې خي مال ول ورې ولي ولي دا مو دې چې ولي زوتلې ونه ښکار ما یې کده په ځان تلی مو تم لړکا خپا بدلې ګوره په کې واله تا وو تنه جمال الله بدمعش نه مو تم ما را کې ما را دې خالي سر د ګدري بسوي چې اسه کوم کل شاون درې خدا بوتار ما مو ما چې خبره ګوره زما په خبره کې را ده هر ټیم ته سره خلې وکنه خپل خبره کوله که تاسو خلوونی شخص خلوونی شخص ما وو ته به ما له خو کلاله او خو ما نه دا مو الله خو به ډایرک مړی کې خو به خبره مړی ما را په غوړې سم کې تا ما سوال الله پال سوال دا ګوره لالا دا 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 تا ته زم تنه سر خروم ته نا پس دې صابون وو یرا ولله چې په خپل ملاس دی چې د مزدورانو د کار نه دي السلام علیکم کاکا راکه دې خدا خاخه سلام دې مړو دې تمس ورکا ورکا نه کدا شته کار ما په به مړ پرې ما په ما کا چې ما ورکا ولې وکا زما په موجود کې به څنګه کار کې څنګه اوس په دغه شته کارم خا ما خام شو کوټه زو او دې څه کار دې کنه تیار ده ما خام شو او زمونږ چې کم دې درې کسان دی یو دوه درې زمونږ دوه سه رګول اخی کې مونږ خپل شپک سه رګول راکا چې زو اوه کاکا سه کارو کا دوه دوه سه رانه پیسې زکات راکا الله بل په کې برکات واچي رات پم درکم او دې زو ان چیر کا پاسا پاسا سلام سره ما واسه دا ما دا سه زو پاسا درکم چې ټول عمر به یاد نو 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 نو